बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़हीम कैसर ख़ान और तासो गोरे क्राइम कहानी। ग्रानू मरगरो द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत द पुलिस बहवाला डेर लवी फैसले करी थी और खैबर पख्तूनख्वा पुलिस एक्ट 2017 की द बुनियादी नौइयत यानी फंडामेंटल नेचर चेंजेस प्रपोज करी थी। द वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर मशरे के सूबाई काबीने दगा तरामीमो मंजूरी वर्कड़े था और समूंग जराए दावे द सूबाई असम्बली मौजूदा सेशन यानी रवान इजलास के बाद दगा मुसवदा मंजूर करेशी। समूह ख्याल दाद है कि गवर्नर फैसल करीम कुंडी सेब बपदा के दस्तखत न कई खुबिया हम कानून साजी की सिर्फ लग ताखिर की और तहरीक इंसाफ या सूबाई असम्बली चे सिंग कानून पास कवी हगा बनाफिज की। द खैबर पख्तूनख्वा पुलिस IG अख्तर हयात गंडापुर दगा तरामीम नाख्वाह कड़ी थी और द्वी मुताबिक द्वी द काबीनी इजलास के हम दगा कानून मुखालफत करे हमदा से द सूबे द पुलिस टोलो ना अहम मरकज़ यानी सेंट्रल पुलिस ऑफिस के द सूबे द पुलिस आला वाकमानो यव इजलास शवे दे और दगा कानून मखनवी द पारा गौर और काफ़ी बहस शवे दे। रुस्तो द अफसरानो यव डेलीगेशन चीफ मिनिस्टर सरा मुलाकात करे थे और दगा सिलसिला की खपल तहफ़्फ़ुज़ात वज़ीर आला ता रसूली थी। दगा अफसरानो ला वज़ीर आला तसली वर्कड़े दा छि द द्वी प तहफ़्फ़ुज़ातो बा गौर कवली शी। ग्रानू कतून को दा सशवी दी कमे तब्दीली दी छि अफसरानी खपकड़ी दी और सूबाई हुकूमत वले दा फैसला उकड़ा दा अहम सवालों न थी पदा टोल उमूरो बा खबरा कहो और लग सरसरी तौर दा गुरु छि तब्दील शेवी सदी यो खुदा वेल ज़रूरी दी छि दा एक्ट हम द PTI दौर की मंजूर शवे हो और मकसद ये दाओ छि द पुलिस कारकर्दगी और द पुलिस खिदमात और मयार के बेहतरी द पारा दगा महकमेला ज़्याद न ज़्याद माली और इंतज़ामी खुद मुख्तारी वर्कड़ेशी उस चे कम मुसवेदा दगा एक्ट के तरमीम द पारा तैयार शवेदा हगा द इख्तियारातो दगा सिलसिला ख़त्म द तरमीम मुसवेदे मुताबिक द पोस्टिंग और ट्रांसफ़र बारा की द IGP इख्तियारात वापस हुकूमत तमिलोशी और दगा शान द पुलिस द पारा वक्त ब वक्त रूल्स जोड़ोलो इख्तियार बहम द पुलिस हाकिम आलाना वापस वाखस्तेशी। तरमीमी एक्ट की वेलशिवी दी छि द IGP माली और इंतज़ामी इख्तियारात बा द वज़ीर आला द रहनुमाई मातहत हुई और द रहनुमाई बवरता द महकमा दाखिला और कबाइलू उमूर पर ज़रिए मिलावेगी मुतालका टोलो दफातो लका सेक्शन 2 की दा खबरा जैकड़े शवे छि मख की कमजे दा इख्तियारात हम द पुलिस महकमे सरऊ छि द IGP पर ज़रिया बा इस्तेमाल दल अलतबा उस महकमा दाखिला और दगा महकमे सेक्रेटरी या एडिशनल चीफ सेक्रेटरी उली कलिशी। ग्रानू कतून को सेक्शन 11 की छि द पुलिस टोल इंतज़ामी इख्तियारात IGP सरऊ उस द नवे कानून द मंजूरेन पस बहागा हगा शान नवी बल्कि IGP ब खपल इंतज़ामी इख्तियारात द वज़ीर आला पख्वाखा और द महकमा दाखिला या होम डिपार्टमेंट पर मंजूरे इस्तेमाल भी दगा शान सेक्शन 17 सब सेक्शन 3 लांदे छि द IGP सर कम इख्तियार द माली और इंतज़ामी हुक्मनामो जारी कोल हो हगा द नवे कानून मुताबिक
د سره ختم کړی شو. د سب سیکشن 4 لاندې د ایډیشنل آی جی د لیول پورې چې کم پوسټینګ ټرانسفر با آی جی پی کول شو هغه با د نوې قانون نه پس ختم شي او د صوبې د پولیس مشر با صرف د گریډ 17 او گریډ 18 پولیس افسران بدلول شي. خو هغه کې هم د ډي پی اوز بدلولو اختیار ورسره نشته. هم د سب سیکشن 7 لاندې چې کوم سالانه پولیس پلان جوړولو اختیار آی جی پی سره هغه به هم ختم شي او د داسې هر پلان منظوري به د حکومت اجازت سره مشروط شي. د سب سیکشن 21 یا 21 لاندې به سی پی او او ډي پی او هم اوس آی جی پی په خپل خواخه نشي لګولې. سیکشن 22 لاندې ضلعي پولیس پلان به هم اوس ضلعي پولیس د ہوم ډپارټمنټ په منظوري جوړول شي یعنی خپل اختیار به ختم شي. د سیکشن 24 لاندې د یو ډي پی او د وخت نه مخکې ټرانسفر کولو کوم اختیار چې آی جی پی سره هغه هم ختم شو. د سیکشن 25 لاندې د انویسټیګیشن برانچ صوبایي مشري به اوس د اے آی جی سطح افسر کوي او ضلعو کې ایس ایس پی یا ایس پی د لیول افسر به دغه کار کوي. د سیکشن 26 یعنی 26 لاندې د تانو په سطح د انویسټیګیشن او اپریشن تقسیم به مستقل طور ختم شي. دغه شان سیکشن 45 کې هم ترمیم تجویز کړی شوی دی. دغه سیکشن کې پولیس د هر حکومتي ادارې د سپورټ پابند کړی شوی وو ولې اوس د نوې قانون منظوري صورت کې به دغه سیکشن ختم شي او عمل درآمد به په د سیول ایڈمنسټریشن ایکټ 2020 لاندې کیږي. ګرانو کتونکو د عوامي جلوسونو باره کې پخوانی ایکټ کې د پولیس د سیکشن 84 لاندې پولیس سره د اختیار وو چې هغوی به یو جلوس د یو لارې نه د تیریدو یا جمع کېدو اجازت ورکاو. ها اختیار به هم اوس دوی ختم شي. دغه شان ثابت یو چپټر یعنی چپټر 5 د نوې قانون مطابق د ایکټ نه ختم شو. دغه چپټر کې د سلو او د صوبې په سطح د پبلک سیفټي کمیشن قائمولو خبر شوی و. دا کمیشن په ځای به اوس د صوبې په سطح د پولیس خلاف د شکایاتو اتارټي جوړول شي. ګرانو کتونکو دا هو هغه ځینې چینجز چې د فنډامنټل نیچر وو خو دغه چینجز باندې د سویلو نه مخکې دوه خبرې خامخا کول ضروری دي. لومبه خبره دا ده چې قانون سازي د صوبایي حکومت حق دی. کم پولیس ایکټ چې مخکې جوړ شوی وو هغه هم صوبایي حکومت جوړ کړو. که هر اداره د صوبایي اسمبلی د قانون سازي حق چیلنج کوي نو دا به د آئین نه تجاوز وي او د آئین نه د تجاوز سزا خپل آئین کې شته. دویمه خبره دا ده چې هر کله پی ټی آی 2017 کې دا ایکټ جوړولو د دوی دا خیال او ګمان کې هم نه وو چې دا سه وخت راتلی شي چې مرکز کې د دوی حکومت نوي او دوی صوبایي اسمبلی کې سره د هر څومره اکثریت پولیس کې د پوره یو کال کوشش نه باوجود د خپل خوخي آی جی پی نشي راوسته. بهرحال خبره دا ده چې یو خو دغه ایکټ کې د آی جی پی د اختیاراتو نه بغیر تیر وو کالو کې په کومه خبره عمل شوی دی دا پولیس ته هم معلومه وي او خپل حکومت هم خبر دی او د آتی وخت کې مونږ هم نه یو دا نه خو
پبلک سیفټي کمیشن شته، نه د پولیس محتسب شته، نه د ضلعي او صوبایي پولیس پلانس شته، او نه دغه ایکټ کې چې 2017 کې منظور شوی وو د عوامو د خیر ښېګړې او واک اختیار د پاره چې څه په هغې څه عمل شوی دی. وخت په وخت پکې ترمیمونه شوي دي، چا هم غږ نه دی کړی. اوس دا شور ځکه دی چې صوبایي حکومت سره د آئینی اختیاره د واک نه محرومه دی، تر دې چې دغه قانون سازي کې د صوبې ټولو نه لوی افسر یعنی چیف سیکرټري هم بیان بازی کوي. او یو اخبار لیکلی دی چې چیف سیکرټري خیبر پختونخوا وایي چې دغه قانون سازي مقصد پولیس ډپارټمنټ فشریز ډپارټمنټ سره برابرول دي. هر څه چې روان دي افسوسناک دي. زیات افسوس پدې دی چې لکه مروت او مومند یا باجوړ کې چې کانسټیبلان راپاسي نو ملامت وي، خو په خبر کې چې افسران داسې سکار وکي نو هغه باجواز شي. دی وطن کې قانون سازی د عوامي خدمت او ضرورت په بنیاد نه بلکې د سیاسي مصلحتونو د پاره کېږي. خو هغه کوارټرز چې دا قانون سازی نه خفه دي هغوی دی 2017 ایکټ مختصر پریمبل دغه لفظونه ذهن کې ساتي چې دا قانون سازی مقصد پولیس غیر سیاسی کول او د عوامي منتخب ادارو ته پولیس اکاونټیبل ګرځول دي. آیا که دغه ایکټ دا دوه کارونه کړي وي نو بیا خو صحیح ده، او که نه وي کړي نو ټولو ته معلومه ده چې حکومت هر فیصله کولی شي او هر فیصله واپس اخیستیم شي. خدای پاک دې زموږ په حال رحم وکړي.